بسم الله الرحمن الرحیم. په تیره درسي ویډیوګانو کې موږ او تاسې د کاربوهایدریټونو په اړه پیل وکړلو او په هغې درسي ویډیوګانو کې یا په هغې درسي ویډیو کې البته موږ او تاسې دوه موضوعګانې وپېژندلې. یو دا چې کاربوهایدریټ څه شی دی، جوړښت یې څه رقم دی، کیمیاوي جوړښت یې څه رقم دی، چیرته پیدا کیږي، په هغې باندې وغږېدلو. عضوي مواد دي، غیر عضوي مواد دي، په هغې په تفصیل سره وغږېدلو په تیره درسي ویډیو کې. په دې درسي ویډیو کې به موږ او تاسې د کاربوهایدریټونو د ډلبندۍ په اړه باندې وغږېږو. یعنی کاربوهایدریټ دا عضوي توکي دي، موږ په هغې باندې په تیره درسي ویډیو کې غږېدلي یو. ولې دا چې کومې ډلې لري، په کومه ډلبندۍ باندې تقسیم شوي دي، ویشل شوي دي، په هغې باندې موږ او تاسې په دې درسي ویډیو کې غږېږو. مخکې له دې چې د هغې په ډلبندۍ باندې وغږېږو، دغه دوه انځورونو په اړه خپل فکر کوو. لومړی مثلا که چیرې موږ دغه یوه دایره په نظر کې نیسو، له دغې دایرې یا له دغې انځور توپیر له دغې سره څه شی دی، او د دغې انځور یا د دغې جوړښت توپیر له دغې انځور سره څه شی دی. یا که چیرې موږ او تاسې د کاربوهایدریټونو خپل جوړښت په نظر کې ونیسو، موږ دلته د کاربوهایدریټونو مختلف ډولونه وینو. که چیرې دغه انځور یا دغه جوړښت په نظر کې ونیسو، د دغه جوړښت یا د دغه جوړښت یا د دغه جوړښت چې په دې لومړي خط کې دی، د دوی توپیر له دغه جوړښت سره څه شی دی. راځو دې ته چې کاربوهایدریټونه په کومو ډلو باندې ویشل کیږي. ډلبندي عموما کاربوهایدریټونه په څلورو ډلو باندې ویشل کیږي. یو هغه کاربوهایدریټونه دي چې هغوی د مونوسکرایډ په نامه باندې یادېږي. موږ په تیره درسي ویډیو کې وویل کاربوهایدریټونه د سکرایډ په نامه باندې هم یادوي، یا سکرایډ یعنی کاربوهایدریټ. مونوسکرایډ له نامه څخه پیدا ده. مونو یعنی یو، سکرایډ چې یو دانه کاربوهایدریټ وي. لومړی ډله یا د کاربوهایدریټونو په ډلبندۍ کې لومړی ډله هغه مونوسکرایډونه دي، یعنی هماغه سکرایډونه، هماغه کاربوهایدریټونه چې هغوی یو دانه دی. دوهمه ډله یې ډای سکرایډونه دي. درېیمه ډله یې اولیګو سکرایډونه دي، او څلورمه ډله یې هغه پولی سکرایډونه دي. مونوسکرایډونه موږ داسې پیژنو چې وایو هماغه کاربوهایدریټونه که چیرې هغه نور تجزیه شي، که چیرې هغه نور ټوټه شي، له هغې څخه کاربوهایدریټ نه ترلاسه کیږي. که چیرې موږ او تاسې دغه کاربوهایدریټ په نظر کې ونیسو، یو ګلکټوز دی یا فرکټوز دی یا خپله ګلوکوز چې یو مونوسکرایډ دی، که چیرې دا په نظر کې ونیسو، موږ او تاسې که وغواړو دغه ګلوکوز یا دغه فرکټوز یا دغه ګلکټوز تجزیه کو، ویشو، نور یې هم ټوټه کو، له دې څخه موږ بل کاربوهایدریټ نشو ترلاسه کولی. که چیرې دا تجزیه شي، له دې څخه هغه ګروپونه چې د دې په جوړښت کې برخه اخیستي، مثلا د هایدروکسیل ګروپ، مثلا د الډیهاید ګروپ، یا مثلا دغه نور اټومونه چې له هغې څخه دغه کاربوهایدریټ جوړ دی، چې کاربن دی، هایدروجن دی، اکسیجن دی، له هغې څخه دغه توکي یا دغه ګروپونه ترلاسه کیږي. ولې له هغې څخه بل کاربوهایدریټ نه ترلاسه کیږي. که چیرې موږ دغه کاربوهایدریټ تجزیه کو، ټوټه کو، یا دغه کاربوهایدریټ تجزیه کو یا ټوټه کو، یا دغه کاربوهایدریټ ټوټه کو، په عمومي توګه دا که چیرې ټوټه کیږي، له هغې څخه جوړښتیز توکي یا جوړښتیز واحدونه ترلاسه کیدلی شي، چې هغه کاربن دی، هایدروجن دی، اکسیجن دی، یا مثلا د هایدروکسیل ګروپ دی، دا ترلاسه کیدلی شي. ولې په هیڅ صورت کې له هغې څخه بل کاربوهایدریټ نشي ترلاسه کیدلی. دا کاربوهایدریټونه چې د هغې له تجزیې څخه بل کاربوهایدریټ نه ترلاسه کیږي، دا موږ د مونوسکرایډونو په نامه باندې یادوو. یا مثلا که چیرې دغه انځور په نظر کې ونیسو، دغه انځور که چیرې دا موږ ټوټه کو، البته که دغه دایره موږ له کاربوهایدریټ سره مشابه کو، مثلا په نظر کې نیسو چې دا یو کاربوهایدریټ دی، که چیرې دا تجزیه کو، بله دایره له هغې څخه نه ترلاسه کیږي. ولې که چیرې موږ دغه دایره یا دغه انځور ټوټه کوو، په لومړي قدم کې له هغې څخه دوه دایرې ترلاسه کیږي. یعنی دغه یوه دایره موږ کاربوهایدریټ فرض کړی و، نو که چیرې موږ دا ټوټه کو، موږ له دې څخه دوه دانې کاربوهایدریټ ترلاسه کوو. ولې که چیرې دغه ټوټه کوو، له دې څخه موږ بله دایره نشو ترلاسه کولی. کاربوهایدریټونه یا مونوسکرایډونه چې یوه ډله مهمه ده د کاربوهایدریټونو د ډلبندۍ څخه، هغه مونوسکرایډونه دي چې هغه په هیڅ صورت کې بیرته کاربوهایدریټ ته نه تجزیه کیږي، نه ټوټه کیږي.
همدا تر ټولو ساده کاربوهایدریټونه دي، تر ټولو ساده سکرایډونه دي چې د مونوسکرایډ په نوم باندې یادېږي. په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې موږ بیا د هرې ډلې په اړه په تفصیل سره غږیږو. ډایسکرایډونه چې یوه بله ډله ده د کاربوهایدریټونو، دا هماغه دي چې که چیرې تجزیه شي، که چیرې ټوټه شي، له هغې څخه دوه دانې مونوسکرایډونه یا دوه واحده مونوسکرایډ ترلاسه کېږي. اړینه نه ده چې کوم مونوسکرایډ له هغې څخه ګلوکوز، فرکټوز، ګلکټوز یا نور، دا هیڅ وخت اړینه نه ده. ولې اړینه دا ده چې له ډایسکرایډونو څخه که چیرې هغه ټوټه شي، په لومړي قدم کې دوه مونوسکرایډونه ترلاسه کېږي. مثلا که چیرې دغه جوړښت موږ په نظر کې ونیسو، دا یو مونوسکرایډ دی چې فرکټوز دی، دا بل مونوسکرایډ دی چې ګلوکوز دی. ولې په ټوله کې دا د سکروز په نوم باندې یادېږي چې خپله یو ډایسکرایډ دی. یا ډایسکرایډ هماغه کاربوهایدریټونه دي چې له دوو مونوسکرایډونو څخه جوړ شوي وي، او یا که چیرې تجزیه شي، له هغې څخه دوه دانې مونوسکرایډونه ترلاسه کېږي په لومړي قدم کې. بیا د دې په اړه باندې هم موږ یوه ځانګړې درسي ویډیو انشاءالله په راتلونکي کې لرو. اولیګوسکرایډونه هماغه اولیګوسکرایډ او هماغه کاربوهایدریټونه دي یا هماغه سکرایډونه دي چې د 3 واحدو څخه زیات مونوسکرایډونه ولري. بیا یې وایو اولیګوسکرایډونه هماغه کاربوهایدریټونه دي چې له 3 واحدو څخه زیات او تر 10 واحدو پورې، یعنی له 10 څخه پورته باید نه وي، مونوسکرایډونه ولري یا د مونوسکرایډونو واحدونه ولري. په دې معنی که چیرې دغه مونوسکرایډ له دغه مونوسکرایډ او له دغه مونوسکرایډ سره یوځای شي، مثلا دغه انځور بیا په نظر کې نیسو، دلته هر دایره د یو کاربوهایدریټ یا د یو مونوسکرایډ نمایندګي کوي. دلته موږ وینو چې 4 دانې دي، که چیرې دا تجزیه کېږي، له هغې څخه 4 دانې مونوسکرایډونه ترلاسه کېږي. دا یو اولیګوسکرایډ دی. اولیګوسکرایډ هماغه کاربوهایدریټونه دي یا هماغه سکرایډونه دي چې له 3 واحدو څخه زیات مونوسکرایډونه ولري او د 10 واحدو څخه کم، یعنی 10 واحده ولري یا له 10 واحدو څخه کم مونوسکرایډونه ولري. دغه سکرایډونو ته موږ اولیګوسکرایډونه وایو چې دا یوه بله ډله ده، او د هغې په اړه موږ په راتلونکو کې انشاءالله تفصیل سره یوه ځانګړې ویډیو لرو. پولیسکرایډونه هماغه کاربوهایدریټ دي یا هماغه سکرایډونه دي چې له 10 واحدو څخه زیات د مونوسکرایډ واحدونه ولري. دا یو مونوسکرایډ دی یا دا یو مونوسکرایډ موږ فرض کوو، یا دغه یوه دایره موږ یو مونوسکرایډ فرض کوو، دغه یو شپږزولي چې ښکارېږي. البته دا یو مثال دی چې دغه شپږزولي موږ یو ګلوکوز په نظر کې نیسو. که چیرې دغه جوړښت ته په نظر کې دغه جوړښت په نظر کې ونیسو، موږ وینو چې کېدلی شي په سلهاوو وي، یعنې له 10 څخه ډېر مونوسکرایډ واحدونه لري. دغه جوړښت ته موږ پولیسکرایډ وایو چې دا د کاربوهایدریټونو یوه بله ډله ده. یعنی پولیسکرایډونه هماغه سکرایډونه دي، هماغه کاربوهایدریټونه دي چې د 10 واحدو د مونوسکرایډ څخه په ډیر تعداد د مونوسکرایډونو واحدونه ولري. کېدلی شي په سلهاوو وي، کېدلی شي په زرهاوو وي، په هغې باندې موږ نه غږېږو. ولې چې له 10 واحدونو د مونوسکرایډ ډیرېږي چې یو له بله سره یو ځای وي، دغه ډله یا دغه جوړښت د کاربوهایدریټونو موږ د پولیسکرایډ په نامه باندې یادوو. چې مثلا دغه یو مثال دی چې ګلایکوجن دی، په دغه شکل باندې موږ ګلایکوجن لرو، موږ نشایسته لرو، موږ ډیکسټرین لرو. په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې په دې هره ډله باندې یوه ځانګړې ویډیو لرو. ولې په دې باندې باید پوه شو چې کله چې یو مونوسکرایډ موجود وي، دا خو مونوسکرایډ دی. ولې دغه یو مونوسکرایډ چې له بل مونوسکرایډ سره یوځای کېږي، مثلا دلته وینو یوه اړیکه ده، یوه رابطه ده. همدارنګه مثلا دا یو ډایسکرایډ ده چې له یو مونوسکرایډ له بل مونوسکرایډ سره د یوې رابطې یا د یوې اړیکې په واسطه باندې یوځای شوي. یا دغلته موږ ګورو چې یو واحد د مونوسکرایډونو د یوې رابطې په واسطه باندې له بل مونوسکرایډ سره یوځای شوی دی. دغه رابطه د ګلایکوزیډیکې رابطې په نامه باندې یادېږي چې انشاءالله موږ په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې د هغې په اړه په تفصیل سره هم غږېږو. نو مونوسکرایډونه که چیرې موږ په خلاصه کړو د دغه ډلبندي د کاربوهایدریټونو، موږ وایو مونوسکرایډونه هماغه کاربوهایدریټونه دي چې نور په ساده کاربوهایدریټونو باندې نه تجزیه کېږي، نه ټوټه کېږي. یا که چیرې ټوټه شي، د هغې څخه د هغې جوړښتیز واحدونه چې د جوړښتیز ګروپونه یا جوړښتیز عناصر چې کاربن دی، هایدروجن دی
اکسیجن د یا نور عناصر یا هایدروکسیل ګروپ یا نور ګروپونه د الډیهاید یا د کیټون د هغې څخه ترلاسه کیږي. ولې د مونوساکرايډونو له ټوټې څخه بل کاربوهایډریټ نه ترلاسه کیږي؟ ډایساکرايډونه هماغه دي که چیرې هغه ټوټه شي په لومړي قدم کې د هغې څخه 2 مونوساکرايډونه ترلاسه کیږي یا 2 ساده کاربوهایډریټونه ترلاسه کیږي او اولیګوساکرايډونه چې یوه بله ډلبندي یوه ډله ده د کاربوهایډریټونو د ډلبندۍ څخه هغه دا ده چې که چیرې هغه ټوټه شي له هغې څخه 3 یا د 3 څخه زیات تر 10 پورې د مونوساکرايډ واحدونه هغه ترلاسه کیږي په لومړي قدم کې او پولیساکرايډونه هماغه دي چې له 10 څخه ډیر د مونوساکرايډ واحدونه ولري، کولی شي په سلهاو وي له هغې څخه هم ډیر وي. دغه ډله بیا موږ د پولیساکرايډز په نامه باندې یادوو او په یاد باید ولرو چې کله چې هر مونوساکرايډ له بل سره یوځای کېږي، دلته هم مونوساکرايډ له بل سره یوځای دی که پولیساکرايډ دی، که اولیګوساکرايډ دی هم یو مونوساکرايډ له بل مونوساکرايډ سره یوځای دی، که چیرې ډایساکرايډ دی هم یو مونوساکرايډ له بل مونوساکرايډ سره یوځای دی. دغه یوځای کېدنه دغه رابطې یا دغه اړیکې دا د ګلایکوزیډیک رابطې په نامه باندې یادېږي او د ګلایکوزیډیک رابطې په وسیله باندې مونوساکرايډونه یو له بل سره یوځای کېږي. ډایساکرايډونه، اولیګوساکرايډونه او پولیساکرايډونه له هغې څخه تشکیلیږي او جوړیږي. په راتلونکو درسي ویډیوګانو کې انشاءالله موږ او تاسې د هرې ډلې په اړه ځانګړی ویډیو لرو، هغه نور هم پیژنو چې څه دنده لري، څه رقم جوړښت لري، د هغې په اړه باندې غږیږو. له توجه مو مننه. یو څه چې باید یادونه یې وکړو هغه دا دی که چیرې د دغه درسي ویډیوګانو په اړه باندې کوم نظر لرئ، کوم وړاندیز لرئ، زموږ د اصلاح لپاره، زموږ د لا ښې خدمت لپاره کولی شئ د فیسبوک له لارې، د واتساپ له لارې، د ایمیل له لارې له موږ سره خپل نظرونه شریک کړئ. ستاسې هر نظر، ستاسې هر وړاندیز هغه زموږ لپاره دروند دی، قدرمن دی. مننه.